د پاکستان پیپلز پارټي جالو د دې سیمې ډېرو درنو پښتنو نن تاسو هغه تاریخ جوړوئ چې کوم تاریخ د نن نه 50 سال مخکې تاسو په دې نوښار ضلع کې د شهید ذوالفقار علي بټو صاحب په موجودګۍ کې جوړ کړی نن تاسو هغه تاریخ دوباره کوئ او دا ثابتوئ چې د هټک نامې خلک د مارکی شریف خلک د ډسټرکټ نوښار خلک د شهید بی بی سره د شهید بی بی زوی بلاول بھٹو زرداری سره د پاکستان پیپلز پارټي سره دي او نن هم ورځ د پاکستان پیپلز پارټي ده سبا ورځ هم د بلاول بھٹو زرداری سره د دې عوامو ده انشاءالله زما عزتمندو نن زه د دې ځای یو پیغام ته دا دعوت ورکوم چې تا وی خټکنامه ما سره ده د نوښار خلک ما سره دي د مانکیش پښتانه ما سره دي راشه وګوره چې نن خلک بلاول بھٹو زرداری سره دي جناب آصف علي زرداری سره دي پاکستان پیپلز پارټي سره دي نعرہ بھٹو نعرہ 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 بھٹو نعرہ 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 بھٹو نعرہ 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 بھٹو زما عزتمندو نن لیاقت خټک صاحب دا غزوی احد خټک صاحب رحمان خټک صاحب ته زه مبارکباد ورکوم چې ته د هغې نشان ملګري شوې چې په کوم باندې د پاکستان غریب ولس فخر کوي او بل طرف ته چې کوم نشان دی بیټ دی نن هغه د بې عزتۍ د وجې نه هغه د کمزورتیا د وجې نه او د کرپشن د وجې نه او د یو ټرن د وجې نه او د ګډ پټلۍ وجې نه نن د هغه هر سړی خپله بې عزتي ګڼي زه د هټکنامې خلکو ته مبارکباد ورکوم چې کوم نشان تاسو خپل کو چې کوم پارټي تاسو خپله کړه چې کوم لیډر تاسو خپل کو هغه بلاول بھٹو زرداری دی د بلاول بھٹو زرداری لاس مضبوط کے دا عوامی حکومت لار ہموار کے او موجودہ چکم کٹپتی لیڈر دے کٹپتی وزیر اعظم دے شور وزیر اعظم دے داغن اخلاصیوں کے احد خٹک کامیاب کے انشاءاللہ بلاول بھٹو با ستاسو پجن کے انقلاب راوری او انشاءاللہ سبا روز بستاسو کی دیر میرا بانی جی بھٹو نعرہ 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 بھٹو جیوے جیوے بھٹو نعرہ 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 بھٹو جیوے بھٹو لیکن دی گرم شو سلیمونه یخ پخناز دی یار زخوی تاسو گوانڈی ام گونا دا غرنا بیخ طرف تکلے دا نو تاسو لگو دی گرم شو نعرہ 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 بھٹو امجد افریدی صاحب زمونږ د صوبې انفارمیشن سیکرټري دی دا ستاسو چې ګاونډي وو دا خبره د نارو که زه امجد خان ته ویم چې امجد خان دا زاړه پیپلیانو خو ډېر پکې ګیپ راغی نو هغه نارو ریدم لا دی ته نه دی یاد انشاءالله ورو به دا اوس ټیک شي که خیري دا به هماغه بیا نارې وي چې کم تاسو په پېښور کې لګوئ یا په مردان او سوات کې لګوئ دلته به هم د نارو هماغسې جواب وي خو دې ملګرو ته خاص کر دې ځوانانو ته ویم چې نارې به تاسو ته ذوالقرنین خان یو څو لګئ نو هلته خو د پارټۍ ورکران شته ټول ای نارو جواب ورکوئ خو تاسو هم ورکوئ چې لږ ورسره ټریننګ وشي
ٹول بلاس اوچتوئی اور نعرے آواز برو گئی دشمنوں کے دل پہ تیر بے نظیر بے نظیر ٹول لاس اوچت کے دشمنوں کے دل پہ تیر بے نظیر بے نظیر دشمنوں کے دل پہ تیر بے نظیر بے نظیر دشمنوں کے دل پہ تیر بے نظیر بے نظیر دشمنوں کے دل پہ تیر بے نظیر بے نظیر دشمنوں کے دل پہ تیر بے نظیر بے نظیر مانگ رہا ہے ہر انسان روٹی کپڑا اور مکان مانگ رہا ہے ہر انسان روٹی کپڑا اور مکان مانگ رہا ہے ہر انسان روٹی کپڑا اور مکان مانگ رہا ہے ہر انسان روٹی کپڑا اور مکان جب تک سورج چاند رہے گا بچوں تیرا نام رہے گا جب تک سورج چاند رہے گا بچوں تیرا نام رہے گا جب تک سورج چاند رہے گا بچوں تیرا نام رہے گا کل بھی بھٹو زندہ تھا آج بھی بچوں زندہ ہے کل بھی بھٹو زندہ تھا آج بھی بچوں زندہ ہے کل بھی بی بی زندہ تھی آج بھی بی بی زندہ ہے کل بھی بی بی زندہ تھی آج بھی بی بی زندہ ہے کل بھی بی بی زندہ تھی آج بھی بی بی زندہ ہے دشمنوں کے دل پہ تیر بے نظیر بے نظیر دشمنوں کے دل پہ تیر بے نظیر بے نظیر دشمنوں کے دل پہ تیر بے نظیر بے نظیر زندہ ہے بی بی زندہ ہے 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 نعرہ بھٹو بچوں وی کده شاه زلمونه پوره نشوه یاد دی کنه او زمان نمبر دی اوس به ګورو چې چا आवाज تیز دی نعره بھٹو بھٹو نعره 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 بھٹو نعره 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 بھٹو نعره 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 بھٹو مانگ رہا ہے ہر انسان مانگ رہا ہے ہر انسان چھین رہا ہے کیوں کپتان روٹی کپڑا اور مکان چھین رہا ہے کیوں کپتان مانگ رہا ہے ہر انسان چھین رہا ہے کیوں کپتان شاباش چاروں صوبوں کی